متداس خبر میلاو شپلو چې د باب خیبر نه تورخمه پورې چې کم ترکونه ولاړ دي سره د کورونو فیملیز نغو سره د خوراک سره نظام نشته فورن په زمو کیچن کې دیګونو باندې کار روان شولو او د غټول دیګونو تاسو کتل شیخ استقابلی پلاو تیار ده ور سره زرده تیار ده د غګن شمیر کې خوراکونه تیار شولو ور سره وبو بوتل مور واخستلې بسکټ ماشومانو د پاره د چاول پیکینګ شروع شولو زمو ټیم خسپیډ سره لګیاو میټه چاول مسره پیک کړلو هر شاپر کې یو میټه چاول یو کابلی پلاو ور سره وب بسکټ د هر سبه اټ کوو دغه پرسلې بوز جوړو پیکینګ نه بعد ما ګاډی ته لوډینګ شروع کړلو سوزکی کیم سه پیکیج لوډ کړلې تاسو مخامخ تی ور سره ایمبولانس کیم هم لوډ کړلې سامان لوډ کولو نه بعد ما خپل سفر شروع کړلو بارانم شروع دی او روان یو پر رنگ روډ باندې تورخم طرف مخ خپل سفر جاری کړلو سه سفر نه بعد باب خیبر ته ورسیدلو باب خیبر م کراس کړلو او مخ کې دغه قافلې شروع شولې دلته نم تقسیم شروع کړلو چې کم کم ټرکونو کې سمره سمره فیملی وی غي حساب سم ورته پکیجونه شروع کړلو خو په دغه ویډیو کې به تاسو ته مو نران سړی غټ سړی او اغینه سیوا زنانه به بالکل هم نه خیو مو کلم نه غواړو چې چا عزت خراب شي او بیا زمو پښتانه خلک خو په غیرت او په عزت باندې مړه دي نو دغه کومه ویډیو لګه ډیره تاسو سره شیر کوو د ماشومانو وغیره دا مجبوری دي چې نور خلک ته زده کړه وکي او رودریږي دغه مسافر چې کم روان دي د دو پوره پوره خیال وکړل شي او یا زمو سره چې څوک مرسته کوي غوم خبر شي چې څنګه کار روان ده بلار لار تقسیم روان ور سره میډیا ملګرو سره ملاقات وشولو چې دوم هر سنه خبر وینو دون مم ډیر څه تپوسونه وکړو معلومات ما واخستو ډیر مته خه معلومات راکړو پوې کړلو چې څنګه کار کول پکار دي څنګه به تاسو مخ کې رسیږي ماشومان تم سه بسکټ ایکسترا مر وړي نو دغه ماشومان تاسو کتل شي واړه واړه ګلالې ماشومان دي ډیر خوشحال شول او نور بم کوششونه کو چې دوته نورم دو دو کم ضرورتونه دي اورته پوره کو دغه بسکټ په ټولم تقسیم کړلو او مخ کې مزید سفر جاری کړلو خلک بیچته دي تاسو مخامخ تي نو وخت کوشش کو چې دوته سنه سخپل رول ادا کو د انسانيت میډیا تم هر څه وخیلو چې سابا سوخ سه الزام نه لګی چې دوه هسه تش ویډیوګانو تر غلیو نو دا هر څه خدمت تاسو مخامخ ته مو به کوششونه وي چې خپل خلک په دې وخت کې یوازې پرې نګدو ته چې کم تورخم ته لار لاړه دا خلک ولاړ دی ټول گاډي به تاسو ته کتلې شي مو چې کم نن میشن و دلتم فود را ورسولو د کې ډیر بیسیک نیډز دي ساغه اګنور کړ شوی دي دا ځکه کم زنانه دی غو ته واشروم سیستم نشته خوراک سیستم نشته د بیماریانی وی شل قسمه اور ټول ضروری واشروم دا اور خوراک خو بيخي سره نظام نشته دا نو مو کوشش کوم واغه خو الحمدلله اته دي ګونه تقریبا تیار شوی نو ټول خطر تیب سره تیار پرسل مو ذکر اوړو خو نو ډیر ضرورتونه دي ماشومانو چپلې نشته دي جیکټ نشته دي یخنی دا په غرونو مینس کې دي د ټایم نو مو چې سمره خلک دي مو ډونرز تکال نه اور کړه په خپل تر باندې د هر څه مو ځان نه شروعات کړو خو اوس کال ورکو چې سمره درنه کېدل شي مو سره ودرېږي چې دوته مو اسانياني جوړي روډ باندې خلکو پوره کول نه بعد مو کیم تر ورسیدلو چې کیم کې کم خلک وو ټولو ته خو رسول ممکنه نه وا خو چې کم څه ته مو رسوي شول غو باندې تقسیم وکړل شول خو ویډیو کې متاسته غټ خلک یا زنانه نشو خیل کیمپ باندې یو چې کم مکمل کیمپ وته دلته جوړ شوی دا اغل تا کم خلک وغو ته من فود را ور سوالو او مو زیونه موقع تو کدلته مو کیچن انسټال کولای شو نغی ترتیب بم جوړو خلک ډیر زیاتی په زرونو تعداد کې دي 20000 30000 خلک روزانه په دغه علاقو باندې زی دلته ريجستریشن کیږي نادره وغیرہ سره بیا مخ کې سفر کې نو ډیر مشکلات دي وته هیڅ قسم سیستم دور نشته نو مو دا کوشش کوو چې دو د فود زموري او چته کدا چې کم ضروری میډیسن دي یا نور داسې کم دو ضروری بیسیک نیډز دي چا وته مو په شریکه پوره کو ان شاء الله نو د سفر کې سروه ضرب ہوتا پورا سسٹم جوڑاو نن دپاره اجازت راکه او راتلونکي وخت لپاره مونږ سره اوسې په دغه پروفایل باندې دینه سیوا د ویډیو د نزيات نزيات خلکو سره شریکه کې شاید چې نورو ادارو ولا داشنور سیږي او سن اساس انیا نه دي خلکو ته جوړی کې د لوی الله په امان